لودي سیب سلامونه څنګه لیکي برابر دا ویډیو خصوصي ستاده پاره ده اوس دا ټیم کې یوازې من ګوره مثال په تور ما په کین ماستر یو ویډیو جوړ کړل ټیک شو ما سره په میکس پلیئر کې دا ته تمنیل خبره کینه تمنیل به څنګه جوړه زب لاړ شم میکس پلیئر ته ټیک شو الګا ویډیو ما سره چې کومه ده کنه نو ویډیو خفه قرار باندې ګوره خټټ کنه ور ما سره په میکس پلیئر کې دا اوس دلته کې سیو شو کومه ویډیو ده دا شپږ منټ ویډیو ده دا ګوره لږ صبر خو هر څومره چی ښه لودي صاحب مثال په تور ما دا ویډیو ځان سره کړل نه دي ځنه مزه تمنیل را چوتوم څنګه دې ځای کې به زه ګورم چې کم دسي مزیدار ځای دی ګورې یو بل په دغه والا جوړولو نه هغې باندې بندیم پوه کړم ښه نه خو دا مثال په تور د ویډیو نه به دا څنګه لو داسې مثال زما پکې دا ځای تور شو ویډیو کټ شو یار لږ صبر ښه بیا لکه مثال په تور باندې دا ځای چې کوم دی دا زما تور شو دا به تیزه دسې کوم د دې نه به سکرین شاټ واخلم دې نه ما سکرین شاټ واخلم دا به کټ کوم مکمل بیا لودي سي پسې کار بوکې چې پیکس آرټ ستا سره کوم دی زما سره پیکس آرټ ستا سره چې دی دا به او کولو کې دې ته برک صبر کې دا زما د موبایل لږ کمزور دی دا لږ لوډینګ کوي ځکه لودي سي ویډیو غره خصوصي ستاده باندې مې سٹارټ کړل خا خا په احتیاط وسره خا په قلار باندې بيغو کې دي نو دا کراس کراس خو چی دا خو خیر دي مسله ده خو دا پلس نشان به وي ټیک شو دا غټي ګړو کې کیږي چې په دې کې به لودي سي به د ټولو وېخ تر شي دا چې کوم دی دا کلر بیک گراوند لیکلي دا بیک گراوند چي دي په دې کې چې ته خیر هر یو کم یو رالي کنه مثال په تور زو کې دا سور راوخلې مې دا ځي چې ګرځو مې دا چي دي په دې کې به مثال په تور دا سور راوخلې دا بس کولاو شي دا چې کولاو شو لودي سي بیا به دا ټول زوې دا لاندې جدي دا چې زګر زوم ګوره دا چې دا لخيږي په دې کې دا اولنې نه ګولډ نو دا ټولز نه دي دا کرپ چې وته لیکل دا چې دی وو ګوره یو دا ټول دا دویم نمبر وو ټولز په ټولز کې بیا ته وی لودي سي دا کرپ کرپ په کرپ کې بیا لودي سي دا چې زوس کم ګوره دا چې زکم سیزون لقوم ګوره 196 دا د سیزون دی ګوره نو دا به دې خوراولې په دې کې دا سیزونونه دي ګوره و چې ته څه لپاره جوړه یوټیوب د لپاره جوړه هیټر د لپاره پوسټ او یو کور پټو نو دا یوټیوب د سیس چې دا هر یو ته لګي ټیک شو نو دا یوټیوب ته به کټ کې دا اتوماتیک کټ شو ګورم په یوټیوب باندې خو درول لسې شو دا به صحیح نه خبره وې دا بس یوټیوب ته تول شو خا دا یوټیوب سیس شو دا بیا به لودوسی په دې کې اوس راشي په دې کې به بیا راشي 8 پټو ته دا 8 پټو چې کوم خاري دا به وې بیا چې اوس مونږ کوم سکرین شاټ هغه سې دی لکه 10 سکرین شاټ شو دا به بر 8 کوته بس وس لودي سي به دې کې بلک شنکر پو کې لکه مثال دا تور زونه به تورکو دا چې دی ها دا تورک شو اوس به بیا لودي سي دا به دا به دې سیس د پاره دې به حساب باندې برابر کې بس دا ته ټول کو دا به صحیح نه خو وي ټیک شو لودي سي دا ویډیو به اسانه تمنیل ته د زدي سي پویم نو رابل چې ته یو رالیا جدا مسله ده دا ټیکس په وی لیکل چې به اوس کو لیکل بو ته بارډر د دې سور کې آی بوله غټ ورکی کنه دا به صحیح نه خوې نو د دې نه خنه بده سي جوړ کې دا به دې بارډر شیدا به مثال په تور په دې باندې موږ لپاس اوس لیکلو کو ٹھیک شو دا به د دې په سیس دېس کې برابر کې دی خو به را کوس کې دا دې دومره شو دا به په دغه ځای پرې دنه بیا بل دوباره به بیا ټیکس په بیا وې نو دې کې اوس ګورو لکه د ذکر زه لیکم کنه د ذکر او د ذکر پزیلتو نو دا په غدادو د ذکر پزیلت او دا دی شو مولانا اکرام الله سیب ٹھیک شو دیگه خیر لگ مسئله را لخیر زب بیا بی اولی کوریگا دمان بگه تکیر شد دازه زنه اوز جوڑو منه تازه که پویم کنه د ذکر پزیلت مولانا د ذکر پزیلت بیان پگه زلی کم کنه دا دیوال بیان مولانا اکرام الله سیب دا با لودی سیب دسته که او دا با دا موبایل زمان لگ لودن که زکا
دا به داسې کې دا به داسې کې دا به لږ داسې کې دې را بیا کرل تور به ور کلر ورکړو دا به دې باندې لږ ډېر داسې شي ښکاره به شي لکه دا چې کوم دی که نه دا به دې باندې داسې لږ ډېر به ښکاره شي ټیک شو لودي شي دا بیا دې کې ځانه دا نخې مخې پکې لکه ټیک شو اوس دې لیکلو کې بیا دا سټرو کې لیکل دی دا به لږ ډېر خورولې په سټوک باندې بودرې دا نښه چې دا ګوره دا چې دشي کې دا دشي کې دا به دې خورولې مطلب دا چې دا به په دغه باندې به ودرې دا نښه په سټوک ته دې خو دا کرخه چې دا به په باندې ودرې بیا به دې کلر ورته راشي دا به دې کې سره زیات داس جړ چې کوم دی دا خون کوي داس جړ نه دی اوس ګوره لودي شي بهې تو بس د ذکر پزیلت بیان مولانا اکرام الله صاحب ادا به صحیح نښه ووایې بس نو بیا به دا دا بره نښه چې ووایې دا به سیو شي او دا یې سیو نو سیو چې مونږ وو بس دا سیو شو ښه لودي صاحب دا ستا تمنیل وو